زندگی میں
غزل او هله کوم چې تاسو بزرون ته هم پریوتی وي خدای راته یزرا په خپل ځانی تکم قسم غنا تا آسان وي غزل ویل تا آسان وي یا نظم ویل زما خو خپل غزل شوق نو سرم دی او ویلم په خوشاله شو خوشاله ویل شي تاسو وجه زه چې چا نورم ګور ما تاسو پوری چونو چې زما غنا خو خدای ټول زما غزل خو خې دی بس غزل خې کنه زړه یادونه خلکو ته دا د خبرو کړ زړه یادونه پکې را تازه شي ډیر خیا دونی ډیر بد یادونه خدای ته وایم زه چې کومه سندرغاړي استاد زړه ته ډیر زیات نه زی چې دا غي आवाज مستا خو خو استاد سره ډی کم ډیر په خې کنه مطلب ملګرتیا دې مسري یو نشته نو کم دی لکه دا سوچ کې کوي زکه مې وینم مال خبرانه خپش بیا ورانه غته زه سوچ کې نه جی نه نه یو ولا غوا د شو غزاله اغه بالکل اغه ډیره کیوټ ما جنیه موږ سمې ماشومه بالکل ماشومه یقینو کې چا کله راغله مزلوم نشم شای ټلویزیون په شیشه باندې موږ راوستو نو ډیره ماشومه ماشومه خبرې مده نه نشو کې دي بیا خو ماشا الله شهرت بلندیانو باندې ورسېدل ازرا دا وای چې کم قسم لباس کپڑے کم قسم خو خیر رنگونه دې کم خوختي یو می بلیک ډیر خوشي او یو می گرین ډیر خوخي تور رنگ او شین رنگ دوانه خرنګونه خو ته شین رنگ خو ماشاءالله د جنت رنگ ته مونږ وایو چې هغه ډیر زیات مزدار دي خدای وایم زمونږ د چې د میوزیک ترون چې سو کوي یو ستاپلارم دی شاکر زیبم دی دم دی د بابا نو مناخلی خان دغې نه علاوه کوم یو کس ترون د میوزیک ترون ته مطمئنه چیرې دی کس زما غانې سره انصاف وکړم له ډیر خو موسیقي تیار کړه نو دا خو شاکر زیب ډیر ښه دغه کې او لاغر علم راکړي دي دا زه چې کوم هغه شاکر زیب ښه شاکر زیب ها جی ٹھیک ٹھیک نو زه به دا غواړم چې زموږ د کتونکو ته یو بل ښایسته سندره تل وړاندې کړي او کله نه وړاندې کړي ته څه د خیال دی ښه خو وایي ښه وایي کنه مطلب د ستاسو زړه کې تاسو باندې موږ یو بل ښایسته د ازرا سندره وورو کنه ازرا وورو په د مسافر دي ښه وایي دا خو دا مسافران دي او سم د دې زړه د ډېر وړ وړ شي ویل کوم سپرینګ په جړا شي او ګرمیم دا واقعي ګرمیم دا او ما نه دا وای دلته ګرمي زیاته دا کول تا نه دلته خو جواب نشته له خو خپل سوات تا د خپه د یخ موسم دی خو ته هه پاکنو تاسو زو سوات نه ازرا راځي چې بل خسته سندره اوس تا په غږ باندې مونږ چې دی دی مینوالو تړوان دي کو راځي د ازرا په غږ کې بل خپل سندره اورو او بیا راځي
زبردست او کله هم چې پسندره کې یا غزل یا نظم کې زموږ د کوزه پښتونخوا د بری پښتونخوا ذکر شي نو زموږ زړونه په باغ باغ شي او زموږ کتون کې هم په دې باندې ډیر زیات خوشاله شي ازرا د استاد غانې په دوران کې مال یو خبره زین کې راغله چې استاد عمر خسه هرندا نو کله په ټی وی کې ستا شوق شو چې زه د اکټینګ هم کوم دا کاری دی هم کوم نه نه جن دا څو خلک له خدای وخدا نہ ما ما پوری کین سدم دین و ډیر خ ایکٹر ام جوړی کوشش کو ڈراما کې وکړ کې نه جی نه نه کې هدا وایا دا ژوندې موسیقي کله چې هغه میوزیشن سټول ناست وی او غا نه ویلی کنه هغه د اسانې وی کو نه داسې په ټریک باندې چې وی ډون راتا سن ډون اسانې او د کم سندرغاړي یو سندر چې هغه هر وخت اسیم ناست یو ځان سره غزمزمه کې کاد سړو ویو کاد جنکو کی زمونږ وی کوم ستړي رخوخه سندره ما خو ته لکه نه چې زه خو نه زیاتې راوړم او ستا غنې دیو کتل دی خو په ماړه دی خو بیا هم زمونږ خبرونه وخت هم دومره و چې مونږ اوس اجازه ته خلو دینه خو اجازه نه مخکې زه ستړي مننه ډیر شکریا دا کوم چې ته دلته راغلې زه دا فاروق صاحب او دا فهمید فهمید یادوې او جی دا څه کوم وی شم چې ته مونږ یادې دا غو ډیر شکریا دا کوم چې زه یې دوباره دلته کې او که نشه د خمن نشو د خدایم زله غلې د کناوه د کې شک نشه د زم د ټولو پښتنو کور دی زم د ټولو هنرمندانو ست ډیره مننه جی مینوال استاد هم ډیره مننه تاسو موږ سره کې نسته او زه هم د دې د رخنی اعظم چې سمرم کارکونه دل زم سمره کتون کې زم د سندرغاړي چې موږ سره راغلي دي هغه دلته راځي تاسو سره ګینی غپ شپ لګي سندرې وای نو دا غي ټولو د اړخنه ز د خپل مشرانو د حاجی فضل کریم صاحب د فاروق سلطان صاحب او د دې چې کوم زمونږ سټیشن منیجر دی د دې د زړه د تل شکریا او مننه ادا کوم چې دې موږ له دا موکرا کی او دلته تاسو روان دي موږ د دلته راولي نو موږ هم خوشاله شو او تاسو هم په دې باندې خوشاله شئ ډیره مننه کتون کوبل پروګرام کې بیا حاضرې کو تراغه پوری د شمشاد ټلویزیون اف ټي وی دبي سانګيلا اجازه ترا کې موږ ټول خپل دعاګانو کې یاد ساتئ الله پامان